له امنیتي ستونزو څخه هاخوا د ټاکنو پر وړاندې بله جدي ستونزه د بهرنیو لاسوهنه او درغلې ده. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د دې لپاره چې توانېدلی اوسي له درغلیو څخه مخنیوی وکړي د رایه ورکولو 248 مرکزونه یې د ناامنۍ له امله تړلي دي. همداراز له درغلۍ څخه د مخنیوي په برخه کې د نوماندانو، مدني ټولنو او ګوندونو څارونکو ته هم اجازه ورکړې چې د ټاکنو بهیر وڅاري. خو ځینې کتونکي په دې باور دي چې اوس هم له درغلۍ څخه ویره شته او د خیالي مرکزونو موجودیت داسې څه دي چې د ټاکنو کمیسیون پرې سترګې پټوي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون پخوانی مشر وایي چې په تېرو ټاکنو کې بهرنیو کړیو په ځانګړې توګه امریکایي او اروپایي هغو نیغ په نیغه لاسوهنه وکړه. دغه لاسوهنه د دې لامل شوه چې شاوخوا 1.3 میلیونه رایې باطل شي، خو دا ځل به د بهرنیو لاسوهنه تر کومه بریده وي. ما بسیار بعید میدانم که خارجی ها به او حد نفوذ بتانند انتخابات افغانستان که انتخابات به نفع یک شخص به انجام برسانند. شاید در یک حدی که مسئولین انتخاباتی را زیر تاثیر بگیرند که این نمیتاند مجموع کمیسیون انتخاباتی را کور بکنه، از تحت تاثیر قرار بده و بعد چگونه بتانند به نفع یک کاندید عمل بکنند ما بسیار بعید میدانم. هرچی در گذشته ها به این دلیل وام میتانستند که خودشان حضور مستقیم در انتخابات داشتند. شما میفهمید وقتی کمیسیون انتخابات ساخته شده بود یک کمیسیون مشترک بین افغان ها و خارجی ها بودن، در واقع کار اجرایی بیشتر دست خارجی ها بودن. بعدها تا انتخابات های اخیر هم در کمیسیون شکایت انتخاباتی یک حضور بسیار قوی و پررنگ داشتند، اما حالا حضور مستقیم ندارن. حتی مشاورینشان در یک سطح محدود است، شاید سطح ولاخوانندی سیاسیشان هم سام محدود شده باشند. ما باورم کمتر است که خارجی ها بتانند به نفع کسی کل انتخابات بگردانند، مگر اینکه موارد کوچک شد به نحوی در محلات یا در بالای بعضی اشخاص نفوذ مشخص اگر داشته باشند اعمال نفوذ بکنند که بسیار محدود خواهی باشند. اروپایی تیم اقا مشر چه و چه ناظرین اون تیم و جنرال فیلیپ ماریون ماتراغی که یو چل وکید چه داکتر سبت با دیر با نفوذ سره یه دلته چه در کرزی سبا و در عبدالله داکتر سبا عبدالله پا منز که یو ائتلاف منز درش یا دا نجفی سبا هم حاضر و ماورت ویل چه قانون اساسی که ویل سوی دی چه دوی باید لارسی انتخابات ته که دوی دت تقریبا قادر سو چه پینزوس جمعی یک وگرتی نو رئیس جمهور ده که دا ونه سو بیا مزه مجبوریم چې دوم ورته له بلیګم ده دوم راوند ده و هر څه چې دی وکړم ورته به ویل چې دا نه کیږي. هغه شی چې په قانون اساسي کې لیکل شوی دی هغه زه تطبیقوم. د مان ډیر په غضب لار سو لار هلته وختل که انترکانتینتال ته ژورنالیستان را وغوښت ول چې یو میلیون درې سوه زره رایه تقریبا تقلب شوي دي. نو ما خپل مشاورین مې را وغوښت، کمشنرانو ته مې وویل چې دا خبره خو تر اوسه مونږ بعضی صندوقونه د بادغیس هم نه لرو، د غورات هم نه دي راغلي. دا څنګه پوه سو چې یو میلیون درې سوه زره آرا دلته تقریبا تقلب شوي دي؟ زه دا بلیګم دته کوم مکتوب سره سره ولې چې د نه تحقیق وکړي. خو بیا د ما کمشنران موافق نه وو د ما سره چې خو دوی غوښتل چې لاس ووهي، خو مونږ هم داسې کلک په د قوانینو باندې ولار وو چې باید قانون تطبیق سي. کمیسیون سم شکایات قانون کې داسې وو چې آخرین فیصله دوی کې یې مونږ ته اول راکوي چې مسئله څنګه سو. بیا په کمیسیون سم شکایات کې یو ګراند کیپن وو د کانادا نه، دوه نور خارجیان وو، یو مولوی صاحب مصطفی بارکزی وو چې اوس قاضي ده په مستره محکمه کې. دا قاضي صاحب ویل چې زه په ده استعفای ورکړ، وای چې زه بیا دلته کار نه کوم ځکه چې دا خارجیان غواړي چې خپل منظور دلته عملي کړي. نو د مونږ نه څوک پوښتنه کوي نه، زه نه غواړم چې استعفای وکړ. یو پاس سو فهیم حکیم. نو د دوی د لاسوهنو په اثر د نه څلوېښت اعشاریه اته فکر کوم رئیس صاحب جغ سو د ډاکتر صاحب عبدالله درې ویشت نه راغی تقریبا اووه ویشت فیصده. نو دا دواره پنځوس پلس یو نه وو. نو ما تصمیم ونیو چې دوم راوند ته لاړ سو. خیالي مرکزونه به نه یي اکم مرکزونه چې تقریبا وسو اته څلوېښت
مرکزونه دي چې دغه به تړلي دغه مرکزونه دي چې مثلا امنیتي ارګانونه مونږ ته ویلي چې مونږ غیر د یو محدود شعاع نه هلته امنیت تامینولی نه شو، هلته خلک راګیرۍ ته راتللی نه شي، او منطقه ډېر صعب العبور دی، په لاره کې ماینونه دي. ستاسو ناظرین رسنۍ د مدني جامع خلک هلته راتللی نه شي. وخت چې دا کار کېدای نه شي، مثلا د کاندیدانو نمایندګان هلته ډېر مشکل سره ولاړ شي، نو امنیتي ارګانونو به شاید د ټانکونو یا د وسلو په زور لاړ شي، اما نورو خلکو سره خو دا امکانات نشته. نو بس مونږ فیصله وکړه چې دا اوس اته څلوېښت مرکزونه کم چې مونږ ته امنیتي ارګانونه راکړي دي، دا هلته به انتخابات مساعد به نه وي، ممکن به نه وي، کافي امنیت نشته. نو مونږ هم فیصله وکړه چې دا مرکزونه مونږ تړو. دا تقریبا په اوولس اتلس ولایتو کې دي، ټول هیواد کې دي، داسې نشته چې یوازې په شرق کې یا یوازې په جنوب کې یا یوازې په غرب یا شمال کې دي، دا ټولو سیمو کې دي. دا متاسفانه ما مراکزی داریم که هنوز از طریق خود کمیسیون هم سروی نشده، یعنی نتانسته پرونده کمیسیون برام را ببینه که این محل ما در کجا هست و سالهای قبل هم چنین باقی مانده. شاید این مسئله اعترافش به مسئولین کمیسیون بسیار دشوار باشه. به می دلیل بوده که در انتخابات پارلمانی ما کل فشار خود آوردم که جایی که واقعا سایت باز نمیشه از اول بسته اعلان شوه که چه مشکل بار میاره، چه صدا بار میاره، اما این مشکلش کمتر است تا اینکه باز شوه و پر شوه. و می دلیل کل فشار بالای نیروهای امنیتی آوردیم که در جایی اگر واقعا صندوق باز نمی رسه و اوجه سایت باز نمی شه، پس از قبل بسته ایران شوه. حالا که ما می بینیم در حدود 10% با یک فشارهایی را که شاید از طریق میدیا و رسانه ها وارد شده بسته ایران کردیم، ولی باور من این است که این سایت های بسته به مراتب بیشتر زن چی از گیرم شده. په ولسمشرۍ ټاکنو کې څو تنه مخکښ نوماندان ګڼل کېږي. د بېلابېلو ادارو له لورې تر دې دمه د ترسره شویو نظرپوښتنو په پایله کې هیڅ یو نوماند هم 50 جمع یو رایې نه دي خپلې کړي. له دې سره دا بیره په خپل ځای ده چې ټاکنې به دویم پړاو ته ځي. د اساسي قانون له مخې که ټاکنې دویم پړاو ته ځي، باید د دوو اونیو په اوږدو کې د هغو دوو نوماندانو ترمنځ چې تر ټولو زیاتې رایې ترلاسه کړې دي ټاکنې ترسره شي، او هر نوماند چې زیاتې ترلاسه کړي د ولسمشر په توګه ټاکل کېږي. خو د هېواد عیني شرایطو په کتو سره به د ټاکنو دویم پړاو له ستونزو سره مخ وي. که هم د ټاکنو خپلواک کمیسیون ټینګار کوي چې د ټاکنو دویم پړاو ترسره کېدو ته بشپړ چمتووالی لري، خو د بودجې نشتوالی په هېواد کې روانې ناامنۍ، د ځینو کړیو لخوا د ټاکنو د پایلو احتمالي نه منل، او د دویم پړاو ځنډېدو په صورت کې د قدرت د تشې رامنځته کېدل هغه څه دي چې خلک یې اندېښمن کړي دي. مونږ کاملا ورته امادګي لرو. خدای دې وکړي چې اول په لومړی ځل آینده رئیس جمهور وټاکل شي او ټاکنه دویم پړاو ته لاړ نه شي، او که چیرې دویم پړاو ته لاړ شي مونږ امادګي لرو او د دې مالی منابع هم لرو. خلک تیار ټرین شوي دي، هلته په ساحو کې شته، امنیتي ارګانونه به هم په ساحو کې شتون لري، نو مواد به هلته لیږو. دا ځل به د دوه نفرو عکسونه به چاپېږي، نومونه به چاپېږي، او موږ هغه کمپنۍ سره چې مثلا ټاکنو اوراق چاپي دوی سره مې خبرې کړي دي. احیانان که چیرې ټاکنه دویم پړاو ته لاړ شي، دوی څومره وخت کې موږ ته دغه د ټاکنو فورمې او نور اړوند کاغذونه برابرول شي. دوی موږ سره وعده کړې چې په یوه هفته کې موږ تاسو ته کابل ته رسوو. نو امید لرو چې اول خو ټاکنه دویم پړاو ته لاړ نه شي، او که لاړ نه شي هم موږ ورته پوره تیاری لرو انشاءالله. د روان اونۍ په لومړیو کې د ملي امنیت ریاست سرپرست ولس چرګي غونډې ته وویل چې پاکستان غواړي د افغانستان په ټاکنو کې لاسوهنه وکړي، او په دې موخه یې جعلي کارتونه چاپ کړي دي. د پاکستان له لاسوهنې ورهاخوا د ټاکنو خپلواک کمیسیون لخوا 3.8 میلیونه نوي کارتونه ویشل شوي دي. له دې وړاندې په تیرو ټاکنو کې شاوخوا 16 میلیونه کارتونه ویشل شوي وو، چې په ټولیزه توګه دغه شمېره کابو 40 میلیونو کارتونو ته رسیږي. په داسې حال کې چې د هېواد جمعیت د 1.5 میلیونو په شاوخوا کې دی، له دې سره باور دا دی چې له دغو کارتونو څخه به د مشخصو نوماندانو په ګټه کار واخیستل شي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د جعلي کارتونو موجودیت مني، خو وایي چې باید د امنیتي ارګانونو لخوا یې مخنیوی وشي. جعلي کارتونه مونږ کاملا اندېښنه لرو، او د دې تفکیک کول به هم تر څو چې سړی صحیح ټرین شوی نه وي
ډیر مشکل کار به موږ خپل سټاف په دې باره کې ډیر هڅولی چې دې شیانو مخنیوی وکړي. دا د ټولو خلکو د امنیتي ارګانونو کار دی چې دغسې کسان چې مثلا خبرې اوازې خبرې دي چې باید د دې مخنیوی دوی وکړي چې مثلا دا خلک حتی دا دوی دا کارتونه موږ اورېدلي چې خرڅوي په نورو باندې که نه، نو باید دا امنیتي او کشفي ارګانونو کار دی چې دا کسان ونیسي او تعقیب لاندې ونیسي. که رنګ صحیح وي زما په عقیده چندان تاثیر نه لري، ځکه چې یو وړی چې یو سړی هلته شی وکړي رای ورکړي بیا هر چېرته لاړ شي چې ګوټې په رنګ باندې شی وي نو کولی نه شي بیا بېرته بل کار ته هلته استعمال کړي. دا خبره کېږي په افغانستان کې ته وګوره دا اوس دا ګرده شیان په پشاور کې چاپېږي، همداسې دا کارتون هم چاپېږي. ما بنا به تجربه طولانیه که در انتخابات افغانستان دارم بازم میخوایم مسئولانه به شما بگویم که کارت جعلی انتخابات صدمه بزرگ نمیرسانه، به این معنا که اگر افغان واجد شرایط از هر کارتی که استفاده بکنه به خاطر رای دهی، چه کارت اصلی باشه چه کارت جعلی باشه، بالاخره حقش هست باید که رای بده. حتی ما در وقتش طرفدار ازی بودم که ما مسئله کارت در میان نبیاریم، یک افغان واجد شرایط میتونه با نشان دادن سند هویت، کی سند هویت میتونه تذکره باشه، میتونه لایسنس موتر باشه، میتونه یک کارت پوانتون باشه، هر چیز دیگه باشه که هویتش مشخص بسازه و سنسال شه برای رای بده. چرا این کارتا با حد میاری نیست که ما بگویم این میتونه یک سلامت کلان تضمین بکنه. بنان حالا اگر ما فکر میکنیم اگر افغان نتانسته باشه چانسیاری نکرده که یک کارت به دست بیاره، رفته یک کارت جعلی پیدا کرده رای خود استعمال کرده، این شاید حتی در فیصدی نبه کسایی که چنین کاری را انجام میده، این مسئله را چالش برانگیز نمی سازه. اگر اینطور فکر میکنی که یک فرد با چند بار رای نده، من فکر میکنم که خودم یه رنگ کردن انگشت این میتونه جلوه زیره بگیره، مگر این که با کسایی با پاک کردن انگشت دست بزنن بان هم این یک فیصدی نمیه که چالش ایجاد بکنن. مشکل کلان در انتخابات آنچه چالش زا است پر کردن صندوق است که یک نفر صندوق یا دو نفر به نفع یک شخص پر کنند. متاسفانه در انتخابات های گذشته مهمترین چالش این بحث بود. بالاخره څنګه کېدای شي چې د اساسي قانون پر بنسټ سرتاسري رڼې او عادلانه ټاکنې ترسره شي؟ کتونکي په دې باور دي که افغان حکومت ټینګه اراده ولري او په ټاکنو کې بېطرف عمل وکړي، ټاکنې به تر ډېره بریده په ښه توګه ترسره شي. متاسفانه چنین مکانیزمی وجود نداره. اگر دولت من حیث جمع متعهد به شفافیت نباشه، هیچ مرجع دیگه نمیتونه جلوی پر کردن صندوق بگیره، چون مراکز خیالی وقتی که ایجاد شود در جنه ناظری ند نمشاهدی، فقط شاید حتی صندوق به اون محل نرسه، در مسیر را به نام از اون محل پرشه. درنوندون کود آواز مک اوسنه خبرونه تر بیامون پلوی سیخن سپارم. اللامو ملشه.